बात को पेखवर बचा लंबको चिनार च बचाव से जुनख्तर बचा लंबको सड़े च बरापा से दचा सर बचा लंबको बागुन बचाव से जरा गर बचा लंबको दरहम दबारान शान गर पसम बवरे दो शबनम बवरे दो चिनंग बखल को प्रेखो चिनंग बखल को प्रेखो दो हर ख्वाब जान जानी शवा दरुन په مابین کې به درونو دشمني شوه چې امن بنایاب شو په نړۍ به بدامني شوه د ګل په شان زلمو پورې به اور خپله ځواني شوه د سوات نه به شروع شو تر تورخم به ورېدو شبنم به ورېدو چې کله به د قام د مظلومانو اوښکې توی شوې په جنګ کې به د کونډو یتیمانو اوښکې توی شوې په سکول کې به د سکول د ماشومانو اوښکې توی شوې که هر خوا به د هر رنګ بندیانو اوښکې توی شوې د اوښکو د رودونو سره سم به ورېدو شبنم به ورېدو یو خان صاحب په تعلیم او په هنر باندې مین و د علم د رڼا په روڼ سحر باندې مین و هغه د خپل وطن په هر منظر باندې مین و د سیند د غاړې ژوند و خو په غر باندې مین و بنیر ته به یې مخ کو په علم به ورېدو شبنم به ورېدو د رحم د باران شان غر پسم به ورېدو شبنم به ورېدو منم چې هغه خان و خو د خوار په غم غمجن و د کور کلي سړی و خو د ښار په غم غمجن و د هر فن قدردان و د فنکار په غم غمجن و د خاورې د غریب او مزدورکار په غم غمجن و د هر بشر په سخت او په غم به ورېدو شبنم به ورېدو پیسه آخرنه شعر دی چې په تکه سپینه ګیره کې زلمی و چې ژوندی و په تکه سپینه ګیره کې زلمی و چې ژوندی و هغه د پښتنو د سر پټکی و چې ژوندی و وطن به یې سمسور کو پسرلی و چې ژوندی و د مینې سمندر و یو سړی و چې ژوندی و په قام باندې د خدای رحم کرم به ورېدو شبنم به ورېدو د رحم د باران شان غر په سم به ورېدو شبنم به ورېدو ډېره مننه